السلام علیکم جان حبیب د علی شاه مور سره سکار وکړ غواړی چې تاسو هم خبر شي ویډیو تر اخره وګورئ او که زموږ چینل مو تر اوسه پوری نه سبسکرایب کړي نو زموږ چینل هم در سره سبسکرایب کړئ چې هم د غرنګي نوې معلومات د ټولو اول تاسو ته ضرور رسي. دوستانو په دنیا کې دوه قسمه خلک دي، یو هغه چې غلط کار خو کوي خو پټو ځایونو کې کوي، چې هغه صرف هغه خلکو ته پته وي چې هغه کارونو پسې ګرځي. خو په پښتو معاشره کې داسې خلک شته چې فحاشۍ خورولو او زموږ ورکوټي ماشومان هم ترې بچ نه دي. هغه صرف او صرف د علی شاه مور او د علی شاه پلار داود شاه دی. په دې کې یو کس چې جان حبیب دی دا راپاسېدلې او یو نوی اعلان یې وکړو چې د خالی په ورځ به مونږ د دلزاک روډ له توري کبابي نه دا میشن شروع کوو. د علی شاه کور ته به یوازې نه بلکې ټول پښتانه به ځان سره بوزو. هغه وایي چې زما دوی سره صحیح شخصي دشمني نشته، خو زه غواړم چې زما پښتنه شرا هیڅکله خرابه نشي. څه وخت مخکې د علی شاه مور په خپل یوټیوب ایم یو ایس چینل کې لایو راغلې وه او په چغو یې ژړل چې جان حبیب زما ویډیو په دروغو جوړه کړه. خو جان حبیب وایي چې د دې ویډیو باره کې تر اوسه ما هیڅ نه دي ویلي او نه هم د دې ویډیو باره کې زه څه وایم. اوس به جان حبیب له سونیا شاه سره څه کوي؟ هم د دغه رنګې نور تازه راتلونکي معلوماتو دپاره زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. دا وه زموږ نننۍ ویډیو. تر بلې ویډیو په لوی الله سپارم. د لوی خدای په امان.